بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نننی ټاپک زموږ سره دی Adaptation of Bryophytes to Land Life. ګوره زموږ سره دوه قسمه ژوند دی. یو د اوبو والا ژوند دی، په اوبو کې مختلف ډېر شي ارګانیزم دی، او یو د وچې ژوند دی، مطلب terrestrial life. نو پر وچ هم ډېر شي ارګانیزم دی. نو دلته کې لکه تاسو دې ته وګورئ، فرض کړو دا زموږ سره لکه ټوټل د دنیا ده، او په دې دنیا کې تقریبا زموږ سره 71% اوبه دي، 71% اوبه دي او 29% زموږ سره وچه ده. نو دلته کې تاسو پته ده، دلته کې اوله په دې اوبو کې الجی تاسو پېژنئ. ما تاسو الجی په باره کې خبره کړله. هغه الجی چېرته وه؟ په اوبو کې الجی. نو دې الجی په ځان کې داسې موډیفیکیشن راوستو، ځان کې ایولوشن دې کې کېده، او دا ساینټسټ دا وایي چې دې الجی لکه دا الجی ده، نو دې الجی ته د وچې داسې بکټیریا شته چې هغه بکټیریا نه د جین میلاو شو، نو په دې کې ایولوشن بیا کېده او د ځان اډاپټ کو په دې وچه باندې، په لینډ باندې. اډاپټیشن ایډجسټمنټ ته مطلب څوک یو ځای کې ځان ځای کول، ځان دغه ماحول سره عادت کول، دې ته اډاپټیشن وایي. نو اولنی بوټی چې څوک هغه برایوفایټس ته جوړ شو. برایوفایټس ده. نو د دې برایوفایټس انسیسټر یا نیکونه، ټیک ده، نیکونه چې کوم دي هغه څوک دي؟ اصل کې هغه الجی ده، او الجی سټیل اوس هم په دې اوبو کې شته دی، که نه الجی چې کومه دی، او د دې نه دا ایوغل شوه، برایوفایټس دې جوړ شو. او برایوفایټس په باره کې موږ خبرې کړې دي، او دا برایوفایټس زموږ سره اوس په ځمکه باندې اولنی بوټی دي. دا یاد ساتئ چې په وچه باندې اولنی بوټی زموږ څه څوک دی؟ هغه دی برایوفایټس. نو ګورئ دا برایوفایټس چې دلته د دې اوبو نه راځي دلته اوس وچې ته، نو دا به په ځان کې څه چینجز راولي. که دغه چینج راوستو نو دا به په وچه باندې ژوند تېرېږي، او که هغه چینج په ده کې نه و، هغه تبدیلیانې په ده کې نه وي، نو دا بیا په دنیا کې په وچه باندې ژوند نشي تېرولی. لکه فرض کړه مایع دی، مایع هم زموږ سره د اوبو زهاور دی، او دا مایع ته اوس د دې وچې نه، د دې اوبو نه وچې ته راولي، په دې کې څو تبدیلیانې راوله، نو دا مایع به هم ستا سره په وچه باندې ژوند تېرولی شي. لکه مطلب مایع به د ګیلز په مدد سره حلي که نه، اکسیجن موجودنده، نو د ګیلز په ځای کې پیپړې پیټ کړه او پوستکی وله پیړ کړه. د مایع پوستکی ډېر زیات نری، د هغې نه په اسانه باندې بهر ته اوبه وځي. نو که دغه چینجز په دې مایع کې رالو، نو مایع به بیا زموږ سره په دې وچه باندې ګرځي او ژوند به تېرولی شي. داسې دا بوټي دي برایوفایټس زموږ سره د نیا نیکونه آبا و اجداد الجی ده. نو دا په ځای کې څه چینجز راولي، هغه چینجز زموږ سره دا دي. ټیک ده. نمبر 1 چینج زموږ سره دی کمپیکټ ملټي سیلولر باډي. کمپیکټ ملټي سیلولر باډي څه مطلب؟ لکه دیو دا الجی ده، دا الجی مطلب زه به دا ویم چې داسې ډېر غټ اوږد غوندې کې بوټی دی، سیز دی که نه، نو دا به ځان دلته کې رډیوس کړي، دا به خپل سرفیس ایریا ته رډیوس کړي. سرفیس ایریا مقصد دا دی زموږ چې دا ډېر شي خولي دی، فرض کړه دا ډېر شي خولي دی، لږې لرې دي. ټیک. نو که دا فرض کړه اوس مونږ کمپیکټ ملټي سیلولر تړو، دا به د خپلې خولي یو بل ته رانږدې کړي، داسې وشي په دې حالت کې. نو د دې سرفیس ایریا څه شوه؟ ډېره زیاته کمه شوه زموږ سره. اول حالت کې دومره اوږد سیز و داسې، ټیک ده، او په دې حالت کې دا جوړ شو. نو دلته کې په دې کې بیا فایده د دې دا ده، د دې کمپیکټ ملټي سیلولر باډي چې دیو خو اول د اوبو جاندار و، د اوبو بوټي و، دوی ته خو د اوبو څه کمې نه وه، خو په وچه باندې دوی ته اوس د اوبو کمې راځي. لکه فرض کړه دا زموږ سره دا خولي دی، دا ټیک ده، دا اپر اپیډرمس دی او دا لوور اپیډرمس دی د دې برایوفایټس، او په دې په منځ کې دا فرض کړه دا نورې خولې شوې دا، نو دا خولې یو بل ته رانږدې شوې. دوی نو به اوس د اوبو بار ته واته لږ کمیږي، دلته په اسانه اوبه پرتې وي، بار ته به تېرې وتې به، نو دا خولې یو بل ته رانږدې شوې، دا داسې یو بل ته رانږدې شوې. کلیر. نو دې نه به د اوبو بار ته تلل ډېر زیات کم شي. نو یو دا ده چې دوی به په خپل جسم کې د اوبو ځان څه ساتي، هغه اوبو ساتلو لپاره دوی دا خولې نه دي، دا رانږدې شوي ملټي سیلولر کمپیکټ لږ رانږدې شوي او خپل باډي ریډیوس کړه. ټیک ده. بل دویمه خبره ده، د اوبو د پاتې کېدو لپاره دوی د پاسه یو بل لیر شاوېږي، کیوټیکل لیر ورته وایي. هغه کیوټیکل لیر د دوی نه به زیاتې اوبه بهر ته نه وځي. نو بس چې دوی څه اوبه شتې په جسم کې دا اوس دنده اوبه دي که نه، دا اوبه فرض کړه پرېږده پرتې دي ځای په ځای، نو دوی اوس بهر څه کوي چې په بوټي کې په اوبو کې به څه کوي چې د اوبو له واپس ځي، اوبه دوی ته الریډي شته، اوبو کنزرویشن دوی کولی شي بیکاز آف د کیوټیکل لیر او دا خولي اوبه د لږې رانږدې شوې، دې نه به اوس اوبه زیاتې بهر ته نه وځي. یوه خبره دا شوه
بل دا ابزارپشن اف CO2 په دې علاقو کې د دیوا کچي سوري هغه سورو په مدد سره د دیو ست بارنه CO2 راوباس راځنده کې CO2 دیو لپاره څه شی یو قسم خوراک دی خوراک په تیاری او د اوبو سره ملاویږي دیو بیا خپل خوراک تیارول شي صحیح ده او اکسیجن نو دیو به ابزارپشن کولای شي چې CO2 به دی ابزارب کولای شي که فرض کا دی بوټو کې د CO2 د ابزارپشن دا چینج نه راتلی CO2 د نشي کولای نو دی په دنیا باندې په وچه باندې بیا دیو ټیم نشو تیرولی او داسې سره سره به اوسه دلته کې لاندې لوی اپیډرمس لکه دا رایزایډ روټ لایک سټرکچر دي نو دی په مدد سره به دیو دا اوبه جذب کوي او پورته به راځي نو هلته به ځي کلوروفیل فوټوسینتھیټک پیګمنټ له په فوټوسینتھیټک پیګمنټ کې به بیا دا CO2 د اوبو ملاو شي او خوراک او اکسیجن به تیاري مطلب دیو کې به دا صلاحیت په دې برایوفایټس کې چې دی به CO2 راکې شي او اوبه به هم راکې شي دنه براوړی شي نو که دا صلاحیت پکې نو مطلب دی په وچه باندې ژوند تیرولی شي دې نه علاوه بیا دیو د ابزارپشن ابارډ شو هیټروګیمي دا ډېر زبردست خصوصیت لري هیټرو موږ ډیفرنٹ ته وایو ګیمي مطلب ګیمیټ نو په دې کې به ډیفرنٹ ګیمیټ جوړیږي د دې نه مخکې چې موږ کومه الجی ویل نو په هغه کې موږ ګیمیټس خبرې نه دي کړې د ګیمیټس خبرې د برایوفایټ جوړیږي مطلب د هیټرو ګیمي مطلب دا دی چې په دې کې په دوه قسمه ګیمیټ جوړیږي یو به میل ګیمیټ ټیک ده میل ګیمیټس او د میل ګیمیټ سره به ورسره بل څوک فیمیل ګیمیټس دا به پکې جوړیږي دا خصوصیت په دوی کې پکاري که فرض که دیو په وچه باندې ژوند تیری نو هیټروګیمي میل ګیمیټس او فیمیل ګیمیټس په دیو جوړولی شي دا بیا چې کله د میل ګیمیټ او د فیمیل ګیمیټ دلته ملاوي شي نو هغه به څه شي جوړ کړي زایګوټ ټیک ده او زایګوټ نه به بیا څه جوړ شي ایمبریو او د ایمبریو نه به بیا نوی ماشوم پیدا کړي نوی برایوفایټس به پیدا کړي نو ګوره دا میل او فیمیل ګیمیټ چې کوم دې ته موږ سیکچوال ریپروډکشن وایو نو دا یو سکسیسفل او کامیاب ریپروډکشن دی نو چې دا قسم ریپروډکشن دوی کولی شي نو دوی به په دنیا باندې بیا خپل نسل برقرار ساتلی شي د دې نه علاوه چې دوی دا کوم ګیمیټ جوړ کړي میل ګیمیټ او فیمیل ګیمیټ د دې به دوی پروټیکشن کوي حفاظت به کوي او دوی دا میل او فیمیل ګیمیټ چې حفاظت کیږي نو ګوره د میل ګیمیټ چې حفاظت کیږي هغه به کیږي په انتریډیم ټیک ده انتریډیم یو زموږ سره ملټي سیلولر 6 آرګن دی او په دغه ریپروډکټیو آرګن کې په دې انتریډیم کې ورته صحیح هغه میل ګیمیټس په پراته دي د دې نه علاوه بیا د دې ارچیګونیم وته ارچیګونیم ټیک ده او په ارچیګونیم کې ورته پروت بیا میل ګیمیټوفایټ مطلب ایک ټیک ده میل ګیمیټوفایټ په انتریډیم کې پروت او فیمیل ګیمیټ په میل ګیمیټ په انتریډیم کې پروت او فیمیل ګیمیټ په زموږ سره په ارچیګونیم پروت نو دا ارچیګونیم او دا انتریډیم د دې ګیمیټس پروټیکشن کې حفاظت کې لګي دا په اسانه نه خرابېږي د پروټیکشن اف ګیمیټ نه علاوه بیا ایمبر فارمیشن ګوري چې کله دا سپرم راشي دا سپرم دا خبر ما دلته مخکې وکړه او دا ګیمیټ دلته دا دواړه ګیمیټ سپرم او دا ایګ میلاوي شي نو دوی به څه جوړ کړي دې ماده څه وایي د میل او فیمیل ګیمیټ چې میلاوي شي هغه ته موږ فرټیلایزیشن وایو فرټیلایزیشن په ریزلټ کې دا څه شی جوړ شو زایګوټ او زایګوټ به بیا څه جوړوي ایمبریو به جوړوي او د ایمبریو نه بیا د مستقبل ماشوم جوړوي مستقبل کمبوټي چې دغه به جوړوي دا څو خصوصیت به دې برایوفایټس کې راځي ایوال کېږي به د ایولیوشن په کې راځي او دا یاد ساتئ چې زموږ سره په وچه باندې ټول اولنی بوټی چې څوک راغلی هغه برایوفایټس دی فرسټ انویډر حمله کوونکی ته دې مطلب دا دی چې برایوفایټس اولنی بوټی دی چې په وچه ځمکه باندې اټیک کړی او د دې په وجه باندې په ځمکه باندې د بوټو سلسله شروع شوې ده زه امید کوم تاسو په دې ټاپک پوه شوي انشاءالله بیا په نیکسټ ټاپک کې ملاقات کیږي تھینک یو الله حافظ